السلام علیکم. د څو ورځو نه په خبرونو کې دا خبر خور ګرځي وایرل ګرځي چې اوس په ځمکه باندې یوه بله سپوږمۍ هم راښکاره کېږي. زموږ د ځمکې زموږ د ارت پلانټ ارت یوه سپوږمۍ ده که نه، نو اوس خبر دا د څو ورځو نه خور ګرځي چې اوس به دویمه سپوږمۍ هم راښکاره کېږي. هغه به هم د دنیا نه تاویږي دغه شانته کې. په هغه کې بلاشه خلک کنفیوز شوی دی، د کنفیوژن ښکار دی. زمان هم بلا خلک تپوس کوي چې سر دا که دویمه سپوږمۍ راښکاره شوه او سپوږمۍ دوه شولې، موږ به پکې بیا پته څنګه لګو چې کومه اوریجنل ده او کومه پرویجنل ده. بیا به مونږ روژه څنګه نیسو، بیا به مونږ اختر څنګه کوو. زمونږ اسلامک کلندر خو ټول په هغې سپوږمۍ چلېږي. دا څیز به کنفیوز نه شي. نو زما خبرې ته غوږ کېږده وګوره. ته که داسې قسمه تمنیل یې ګورې که نه، نو تا ته به بالکل بیا داسې ښکاري چې دوه سپوږمۍ به جوړې شي. زمین پر ایک اور چاند آ گیا، خلائی دنیا میں تہل کا مچ گیا. او تصویر یې اوس ورکړی چې ګوره زما وروره یو سپوږمۍ دا ده او بله سپوږمۍ دا ده. نو خلکو ته داسې ښکاري چې او بالکل اوس دوه سپوږمۍ به یو به مونږ ته دلته ښکاري، بله به مونږ ته هلته ښکاري. خبره داسې ده نه. زه تا په خبره باندې پوهه کوم. دې خوا وګوره را روانه خو دا خو هغه څنګه سپوږمۍ مطلب څه دی؟ دې خوا ورته وګوره. دا د نور صحیح شو، ستا سولر سیستم بالکل داسې د دې نور نه ګیر چاپېره تاویږي سیارې. دا مرکري ده، دا وینس دی، دا ارت دی، دا مارس دی. My very educated mother just served us needles. دا هغه فارموله باندې دا ته یاد ساتلی شي. دا جوپیټر دی، دا مختلفې سیارې د ده نه ګیر چاپېره د نور نه ګیر چاپېره تاویږي. اوس د دې نور نه ګیر چاپېره د کاڼو بیلټ هم تاویږي. غټ غټ کاڼي دي، د غرونو نه غټ غټ، د سیارو نه غټ غټ کاڼي تاویږي. هغې غټو غټو کاڼو ته موږ وایو اسټیرایډز. صحیح شو. په انګلیش کې هغې ته څه وایي؟ اسټیرایډ. اوس دې خو وګورې، دا د اسټیرایډ یو بیلټ دی، دا تاو شوی دی داسې. دا هم د دې نور نه بالکل د نور د ګریویټي د وجې داسې تاویږي څنګه چې دا سیارې تاویږي. داسې پکې یو بیلټ دا دی، داسې یو وړوکی شانتې بیلټ پکې دا دی. د ټولو نه غټ بیلټ دا دی چې ګیر چاپېره په دې کې دا کاڼي تاویږي د نور د ګریویټي د وجې نه. اوس دا اسټیرایډز نه دي، دا ډېر غټ غټ کاڼي دي. دا اکثر د خپل بیلټ نه وځي، نو د خطا شي بل طرف ته خطا شي، یا د نور د سولر سیستم نه بار ته لاړ شي، یا دې خوا راتاو شي، نو په یو سیاره وغیره باندې هم راپرېوتی شي. او په هغې کې چانسز دا وي چې دا غټ کاڼی په دې ځمکه باندې راپرېوځي. بالکل کېدی شي. ساینس وایي چې دا ډاینوسارس چې کوم ختم شوي وو که نه، نو دا یو غټ اسټیرایډ و، هغه په ځمکه باندې راپرېوتی و. د هغې د وجې نه په ځمکه کې 95% 95% جاندار څیزونه ختم شوي وو. 5% سره پاتې شو، بیا په قدار هغه ځمکه ریوایف شو. نو هغه وایي چې دا یو اسټیرایډ راپرېوتی و. نو هغه څه چې کله د ځمکې دا کشش نه دی، کشش ثقل دی ځان ته راکاږي، یا اکثر دا مارس نه دی، دی د ځان طرف ته راکاږي. نو مارس تی بیا وځي، نو د للو بچی په خپله وتښتي، دا کاڼی مونږ ته پرېږدي. نو کاڼی د یتیم په سر، مطلب زمونږ په سر باندې راپرېوځي. نو په دې طریقه باندې اسټیرایډ راپرېوتلی شي. او میبي چې کوم په عاد او په سمود باندې الله تعالی کاڼي راورولي و، د هغې شاته ته فزیکل پروسس فزیکل فینامینا وګوري، هغه دی دغه اسټیرایډ راغلی راپرېوتی. چې کوم واړه واړه راځي هغه زمونږ اټماسفیر کرش کوي، ختموي. خو چې غټ راپرېوځي هغه ځمکې دپاره نقصاندهي. دا اوس ډېر جوړ باز جوړېږي، نو هغې طرف ته نه ځو. نو لحاظه دا کاڼي نه دي، دا د دې بیلټ نه وتی شي، داسې تلی شي، داسې تلی شي، د دې ځای نه هم داسې وتی شي، داسې وتی شي، تلی شي. یا د نور د دې کشش نه وتښتي چېرته کې په کلا او خلا کې خور شي، یا دې خوا چېرته په پلانټس راپرېوځي. یا داسې کار وشي چې دا اسټیرایډ نه وي، دا اسټیرایډ دا راوځي او په داسې طریقه باندې، په داسې پیټرن باندې راوځي چې هغه د یو خاص سیټلایټ نه تاویدل شروع شي. لکه مثال کې طور پر ځمکه د دې ځای نه یو کاڼی راخلاص شو، د دې ځمکې نه تاویدل شروع شو. اوس به دا د دې ځمکې نه ګیر چاپېره د ځمکې د ګریویټي د کشش ثقل د وجې نه تاویږي. دقه کار کېدل واله دی. په نننۍ ورځ د اتوار په ورځ باندې 28 سپتمبر ساینسدانانو ښودلی دی چې دا یو اسټیرایډ دی، تقریبا 10 میټره د هغې سایز دی، 10 میټر. او په داسې ترتیب باندې د دې بیلټ نه راووتو ځمکې طرف ته را روان دی چې دا به د دې ځمکې د ګریویټي د وجې د ځمکې نه اوس تاویږي. څه ورځې به تاویږي، تقریبا 2 میاشتې دی چې دا به تاویږي. نو دغې ته اوس بلا خبرونو مبرونو والې هغې د سیمالګه مرچکې پې واچي او راپېشي کې مخې ته یې راوړي چې دا وګوره دا خو نوې سپوږمۍ را روانه ده. د دې اسټیرایډ نوم دی ساینسدانانو ږدلی 2024 PT5. دا به تقریبا اوس دا د اتوار پر ورځ 28 سپتمبر یاد کړی چې د دې نه واله د نومبر انډه پورې تقریبا 53 ورځې به یې 53 ورځې خواوشا به دا د دې ځمکې نه ګیر چاپېره تاویږي، بیا به واپس وځي. په خبره باندې پوه شو. نو اوس په د دې سایز نه دی، د دې اسټیرایډ دا سایز دا ډېر زیات وړوکی دی. تا ته پته شته دا زمونږ د دې سپوږمۍ نه کومه اوریجنل سپوږمۍ چې مونږ ته ښکاري 3,80,000 کیلومتره تقریبا دا مزل دی د ځمکې نه دغې سپوږمۍ ته. د دغې سپوږمۍ نه 3,00,000 چنده وړوکی، دا وړوکی شان اسټیرایډ دی. 3,00,000 چنده 37 فوټ د ده ډایمیټر دی. نو دا به تا ته ښکاري نه، دی به راشي اسټیرایډ د ځمکې نه به ګیر چاپېره تاویږي، خو تا ته به په نظر نه ښکاري چې برابر دوربین دې ورته نه لګولی، ښکاري نه. نو دا سپوږمۍ نه، دا صرف یو اسټیرایډ دی را روان دی چې هغه خلک مالګه او مرچکې پې اچوي چې دا وګوره سپوږمۍ راورسېده، اوس به زمونږ د ځمکې نه ګیر چاپېره تاویږي.
د ځمکې یو قسم د سټلایټ په شان تاویږي ځکه ورته دوی دا خبر ورکوي. اوس ګوره دلته کې یو خبره که ته دا کلیر کول غواړې که نه چې ټیک د ځمکې ګریویټي د ګوره په دې کائنات کې الله تعالی په هر جسم کې یو طاقت کې خو دی چې هغه بل جسم د ځان طرف ته راکاږي. دغه ته موږ وایو ګریویټي، د طاقت ته موږ وایو ګریویټیشنل فورس. اته ته چې چا قصه کړې وه که نه چې هغه نیوټن و په سر یې مڼه راپرېوته هغه بیا سوچ وکړو دغه قصې د ده نه نیوټن نه مخکې شوي. کتاب السبب یو کتاب دی د زکریا الرازي د مسلمان ساینسدان، هغه په کتاب کې دا خبره شته دی. نو دا ساینسدانان وختاً فوقتاً په دې باندې ریسرچ کړي دي چې د هر جسم کې دا طاقت دی چې بل جسم ځان طرف ته راکاږي، دې ته موږ ګریویټي وایو. اوس دا ولې دی کې د سپیس ټایم ځان له خبره پرته ده. اوس چې کوم کوانټم ساينس راغلی هغه د ګریویټان په باره کې ځان له باس کوي، دا ډېر ډیټیل باز دی هغې ته پکې ځو نو هغې کې لږ غونډې اختلاف شته دی چې دا اوس د ګریویټان د وجې د سپیس ټایم فیبریک د وجې دا په دې کې از خود فورس پروت دی څنګه دی چېرته به پې جدا بحث وکړو. خیر خو دا طاقت صرف یاد ساته چې شته دی. صحیح شو. اف جی از ایکول ټو جی ام 1 m2 ډیوایډډ بای آر سکویر په فزیکس کې د دې مونږ فارموله وایو. په دې طریقه باندې راوباسو چې کوم جسم څومره غټي او کومره په هغه کې طاقت سی وایي، چې کوم جسم څومره وړوکی او کومره په هغه کې طاقت کمي. نو غټ جسم به ځان طرف ته سیزونه په زور سره راکاږي. اوس نه دی په دغه ګریویټیشنل فورس د وجې د ځمکه شو یا د مارس شو دا ځان ته د اسټیروید راکاږي نو په ده باندې راغورځېدلی شي، یا نور راکاږو په ده باندې راغورځېدلی شي، یا که را نه کاږو نو دی وتلی شي تښتېدلی شي. اوس دا تاویږي څنګه؟ دا تاویږي څنګه؟ دې ته غوږ کېده وګوره. که ته فرض کړې خو وګورې که نه لږ د ځمکې په تاوېدلو زه تا پوه کړم نو ستا په ذهن کې به دا خبره په خپله کلیر شي. دا نور دی، فرض کړه دا نور دی. د نور نه ګیر چاپېره دا زمونږ دا ځمکه نه ده، دا دنیا ده زمونږ ځمکه ده، دا د ده نه ګیر چاپېره دقه شانته کې تاویږي. صحیح شو. داسې تاویږي. او د دې ځمکې نه ګیر چاپېره دا سپوږمۍ ده دا ته داسې تاویږي. نو ایز ا هول دوی د نور نه دقه شانته کې چکر لګوي. اوس اصل کې دلته کې دوه قوتونه کار فرما دي. یو ګریویټیشنل فورس دی، دې ته په فزیکس کې سنټریپیټل فورس ویلی شي چې سنټر طرف ته یو څیز راکاږي، دی د ځمکه دې طرف ته راکاږي، دې ته سنټریپیټل فورس. دا ګریویټیشنل فورس دلته د سنټریپیټل فورس کردار ادا کوي، دی د ځمکه ځان طرف ته راکاږي چې د نور ته راغورځېږي. خو ځمکه نور ته راغورځېږي نه، ولې ځمکه ډېر په هاي سپیډ کې د خپل ټینجل ویلاسټي د وجې دی په هاي سپیډ کې په داسې باندې روانه ده. ټیک شو. د دې هاي سپیډ د وجې د ځمکه کوشش کوي چې زه د دې نور د دې کشش نه وځم او بار طرف ته وغورځېږم او وتښتمه. دا بار طرف ته د غورځېدلو چې په دې ځمکه کې قوت پیدا کېږي دې ته په فزیکس کې سنټریفیوګل فورس وایي. نو اوس ګوره یو څیز بار ته غورځوي هغې ته سنټریفیوګل فورس وایي، یو څیز دننه راکاږي هغې ته سنټریپیټل فورس وایي. چې کله دا دواړه برابر شو که نه نو دا څیز به نه دننه غورځېږي نه به بار وځي، دا به په دغه ځای کې تاوېدل شروع شي. د دې مثال داسې دی چې ته کاڼی راواله په تار پسې وتړه ماشوموالي کې به دې کول که نه اکثر به دې د یو نیم د سترغلیم و بیا پړسېدلی و تار پسې به دې کاڼی وتړو هغه به دې داسې تاوه نو هغه کاڼی تاویږي، ستا د لاس د ځان طرف ته راکاږي خو هغه کاڼی ستا طرف ته نه راځي او بار ته وتلی نه شي نو هغه تاویږي. دا ولې تاویږي؟ ګوره ستا لاس چې کله راکاږي که نه نو هغه ته تاوی نو په هغه کې یو ویلاسټي پیدا کېږي، سپیډ پکې پیدا کېږي. د هغې سپیډ د وجې دا کاڼی کوشش کوي چې زه بار وځم. ته چېرته کې دا تار په دغه ځای کې کټ کړه یا یې پرېږده، ته ګوره چې دا کاڼی څنګه لرې ځي. نو په دې خپل ټینجل ویلاسټي د وجې ټینجنشل ویلاسټي د وجې په دې کاڼي کې د خپل سپیډ د وجې دا قوت پیدا شو چې د بار طرف ته وتښتي، دې ته سنټریفیوګل فورس وایي. خو ستا لاس یې دننه طرف ته راکاږي نو دا سنټریپیټل فورس شو. نو اوس ستا د لاس دا سنټریپیټل فورس او د هغه سنټریفیوګل فورس برابر شي نو نه دی ستا لاس طرف ته راځي دننه او نه دا بار تښتېدلی شي چې کوم د تار کې هغه فورس د وجې نه تار راټینګ کړی د هغې د وجې د بار تښتېدلی نه شي نو دی تاوېدل شروع شي. دقه چې په منځ کې پکې دا تار مار لرې کړي که نه او صرف فورس کار فرما کې چې په منځ کې ګوره دا دوه قسمه فورسز، یو کنټیکټ فورسز چې د سره لګي لکه تار وغیره باندې چې تا وکړو، یو نان کنټیکټ فورسز چې لګېدل نه بیا هم قوت پکې، مغناطیس بل مغناطیس سره لګېدل نه یو راکاږي قوت اپلای کوي، دې ته نان کنټیکټ فورس وایي. نو په نان کنټیکټ فورس کې ګریویټي هم راځي. نو دغه خبره اوس راواله ګوره دا سنټریپیټل فورس او د ده د تښتېدلو سنټریفیوګل فورس د یو بل سره کله برابر شي که نه نو بیا به دا څیز نه دی به بیا نه بار طرف ته تښتېدی شي او نه به دننه راغورځېږي، دی به څه کوي دی به په دغه ځای کې تاویږي. اوس دقه خو مونږ وایو که نه چې دا وله برابر کړی چا دی چې د ده سنټریفیوګل فورس او سنټریپیټل فورس برابر دی نو دی تاویږي. دقه په قرآن کې الله تعالی وایي چې ته د نور ته نه ګورې، ته د سپوږمۍ ته نه ګورې، ته د ځمکې ته نه ګورې، په دې کې ستا دپاره نښې دي، نښې د هغې کس دپاره دي چې په چا کې عقل چې څوک فکر کوي څوک سوچ کوي. نو دا د سوچ خبره ده. دې ته چې سړی سوچ وکړي پته ورته ولګي چې دا کائنات چا جوړ کړی دی، د دې کائنات څوک خالق دی او هغه صرف وحده لا شریک دی. اشهد ان لا اله الا الله، الله تعالی دی، صحیح شو، یو الله تعالی دی.
نو اوس ګوره په دې طریقه باندې مثال کې تور پر دا هغه اسټیراید دی صحیح شو هغه وړوکی اسټیراید دا اوس چې را روان دی او د ځمکې نه به یو څو ورځې ګیر چاپېره تاویږي دی به داسې سپیډ سره را روان دی چې دا به د ځمکې په دې خوا تېرېږي خو د ځمکې دا فورس نه دی ګریویټیشنل فورس دا طاقت دا به پې اثر ور وغورځوي اوس دا سنټریپیټل فورس به د دې ځمکې دا ګریویټیشنل فورس دومره وي څومره چې د سنټریفیوګل فورس د تښتېدو قوت دی نو نه به بیا دی تښتېدی شي نه به راتلی شي دا به د دې ځمکې داسې اوږد اوږد تاویږي داسې اوږد اوږد دی یو څو چکرې به ولګوي 300 ورځې بعد به د طاقت دومره حاوي شي چې دی تښتېدی شي د اربټ نه وتلی شي نو چې کله دا طاقت د حاوي شو نو دی به وتښتي نو په دې وجه باندې دا ځینې ساینسدانان وایي ځینې خلک وایي چې دا خو یو قسم له دویمه سپوږمۍ شوه ځکه چې د سټلایټ نه ګیر چاپېره تاویږي او 53 ورځو را روانه ده نو دا به داسې سپوږمۍ نه وي ښه دا کمه سپوږمۍ چې موږ ته ښکاري کلیر به جزاکم الله خیر